د لوی فضیلت ته د دې میشتي چې په دې کې قران نازل شوی دی، بلکې دا یاد کو سره دا خبره چې آسماني کتابونه ټول پر رمضان کې نازل شوی دي. اسمر لوی فضیلت صرف قران نه دی نازل شوی در رمضان په میاشت کې، بلکې آسماني کتابونه ټول در رمضان په میاشت کې نازل شوی دي. رب العالمین په قران کې سوی بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن در رمضان میش آغا میش تلوی چی پا دی که قرآن نزل شوی در قرآن در نزول ابتداء آغا پا دی میش کی شوی در اولنی آیتونه چې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې په غار حرا کې نازل شوی دي هغه کومه میشوه هغه د رمضان او پر رمضان کې د لیلۃ القدر شپه وه. ان انزلناه فی لیلۃ القدر الله یقینا د قران ما را کوز کړه دې یا در کوز کړه دې تاسو ته فی لیلۃ القدر د لیلۃ القدر په شپه کې په بل ځکه الله سوی ان انزلناه فی لیلۃ مبارکه الله یقینا د قران ما در لګل دې په برکتی شپه کې ا برکتی شپه د سو هغه د لیلۃ القدر شپه وه. وسيلة ابن الأسقع رضي الله عنه روايته امام احمد امام طبراني راوړي چې پاغي کې دادي پاغه روایت کې چې د ابراهيم عليه السلام صحيفه تورات انجيل زبور قران د ټول الله د رمضان په میاشت کې نازل کړي دي. بل یعنی زم ک بل یو فضیلت د دې میاشتې بیان نشي نو دغه فضیلت کافی دی چې په دې میاشت کې قران او نور آسماني کتابونه هغه الله نازل کړی دي. نو بیا په دې ځکه ته زما د نصیحت ته اے کتون کیا اے لیدون کیا اے اوریدون کیا چې بیا چې د میاشت د قران میاشته نو چې ستا ګوره لویه برخه بیا د قرآن په نصیب شي ګوره په دې میاشت کې دا د قرآن کریم میاشت قرآن کریم په دې کې نازل شوی دی نو چې بیا ته په کوم ډېر وخت د قرآن سره تیر کې. په صحیحینو کې حدیث دی عبدالله ابن عباس وی په روژه کې به جبریل علیه السلام راتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره به قرآن اړو. علماء کرامو سلف صالحینو صحابه کرامو تابعینو او به دیسی رازا دا غوی دا طریقه و چی کله به در رمضان دا میا شروع شوه نو هر سبه پری خودو او صرف به قرآن طرف تو توجه کړه او دا به وی دا خود قرآن میاشته تلاوتونا تفسیرونا درسونا ترجمی دا ټول چې مسلمان په دې کې برخه واخلي. نن د میا شروع شو او ته ځان له مقدار لازم کېده لازم ځان له ترتیب کېده لوی توانی انسان د زمغو په د زړه سوزیم چې په سړی باندې د رمضان میاشت تیر شي او د به کې قران ختم نکي او زه یو پیر نه یم یو پیر ختمول غټه تور نه ده په رمضان کې یو سړی باندې رمضان تیر شي دی په کم سي کم دوه درې پیر قران ختم نه کی نو د نن نه ځان له یو جدول یو ټایم ټیبل کې دا چې زه به روز نه دومره سبق کوم لازم لکه څنګه چې دنیوي کار ته په ځان مې لازم کړی چې زه به دا کار لازم کوم نو ځکه خیر دی کدي دنیا ته دی دنیا گئی ته دی لګ نقصان ورسی هیڅ خبره نه ده خود دې میش بیا اس پته نه لګي خواګه خواګه ملګری خواګه خواګه علما خواګه خواګه خپلوان ترشي روجي کې مونږ سره ونه ناغوله خاور لاندې پراتې دي
اس پتہ نہیں چھ بہو کی چا دا اخیری رمضان چکم دا گوی پا جون کی اپدی کی سو پیری قرآن ختم کرے دا روجی اگر پا سحال کی نیولی وی دعا گانی سمر بختلی وی صدقی پا کی سمر ور کری وی تراوی پا سطریقہ کری وی قیام پا سطریقہ کری واللہ والا فاغی آخر نی رمضان زمان استا دا پرید چی دا رمضان زمان آخر نی چی کی دی جی دی منز تیم ون رسو دا آخری تیم ون رسو نو دا رمضان آخر نی رمضان ہو گنا او زد خبر دا علم و یقین سرکوم کچر تا منگ تا دیس اویلشو اللہ دا طرفنا چی پلانی دستا آخرنی رمضان دے منگ با دا سجدی نصر و موچت نکو منگ با دا قرآن وم نخوزیو نو زد وز دا سوال کم چی وز تا دا پدشتی چی دا آخرنی دے کنری کی دیشی دا آخرنی نو چی دا دا قرآن کریم دا نزول میاشتا نو بیزان لازم یو ٹیم ٹیبول کی دا خاص چیزا با سار منزن بعد دا نور در خطو پوری دمر تلاوت کو یا دا غی نزیاد ما سبخین با دمری ما زگر با دمری ما خام با دمری ما سوتن با دمر تلاوت کو تفسیر باورم ترجمه باورم یو تفسیر یا ترجمه کتاب با گورم یو علیم نبا دید قرآن باز مسئلی اورم دا غن با بیان اورم دین اورم لازم چی تزان لیو ٹیم ٹیبول کیه دی او سری پا دی کار نکی چی تم آخام دسترخان تکین استی ہوگی اللہ روجہ اوڑی رمزی دارا تب کی کڑی سی دی چی دی روجہ کی دا روجہ یو عبادت تی راز دی دا بنده و دا اللہ پا منز کی نو چی بیا پا دی راز کی دن نور رازو نشیستا دا اللہ سر قرآن کریم دی تلاوت نخوزی بلکل تی مخوزی چی سوم رویل شو آئے هر وقت وائے هر ٹیم وائے ناظرے وائے زبانی وائے چاہتا چی یادی آگا دی پکیاری چاہتا چی نی یاد آگا دی یادی خدا دا قرآن میاشتا دا دین خوزیدن دی پکار سلف سالی اینو نقل دی چی سو سو پیری با گوی قرآن ختم سو سو پیری او داخلی لش پی چی برا دی نو پا هر شپکی با یو پیر قرآن ختم هر شپکی یو پیر قرآن ختم او منگ سر دستی دستیشتی چی اگوی بانی در طول روجی تیری شو یو پیریم نی ختم کرده او دیم لاکو شالی وی جیوی دی پیل روجی تیری شو منگ پکی عبادتو کو دی منگی پا خفل پیجن زکو زلمی بگو سوزی واللہ زکی چی یو کال تیر شو یو لسمیش تیری شو او پتا بانی در موقرال بیا او بیا پتا نلگی چی رازی باو کنه برازی او تا پکی یو پیر قرآن و ختم نکو ناو دیر غریب انسان دے دا دا حقیقی معنو سر غریب دے دے یعنی حقیقی معنو بندی دا افسوس لائک سڑے دے چی یول اسم اشتباد دیو موقرائشی او دے دے پائی کی یو پر قرآن ختم نکی او زیوما کہ اوز چاہ اعلانو کو چی بہر دلتا گاڑے راگلے دا سرزر و سپینزر پر کپراتی دی تقسیمی ہے نو کسو کی اخلی نو اخلی نو خلکو با ڈڑی لگی ولی جمع زورت نیشتی که یو بلی پی مڑا نکڑی بیا ہوگا یو بل با پی مڑا کی حالا کوئی سرزر و سپینزر تقسیمی کی تناسی ڈڑی لگو تا که دینی سی جی ڈڑی لگو ما شون بم مندی ہوئی خز بم روانی بودی بم روانی بودا بم روانی زوان بم روانی مولا بم روانی جاہل بم روانی طول بم روانی وزا اللہ بدا را طولی وزا اللہ طرف نا اعلان دے وی دا جنت دروازی کولاو دی دا جہنم اگا بندی دی شیطانان می تڑلی دی رحمتو نرا وری ہر اشپا اللہ خلق دور نا ازادی او بیا بکم تا نیکیانی نگٹی بیم تا ڈڑا لگا ولی دا صرف رو جماعت و صرف پیشمنی زمانگ روجی داری دا حقیقت تا آن صدی پیشمنی گی دا غب کشتی وری جشتی چاول شتی پراتی شتی بیا چی دا قیسه ختمشی بیا دا رو جماعت سنگا پدی که صدی سموسی پکوڑی شربت سپخ کڑی سنی پکڑی دا قیسه ایتول گام دا بس نن سبا دا مسلمانان و دا رمضان دی میشتی تی چو گوری نو تبا دی سنو ہے چی دا شهر القرآن دی تبا چی دا شهر الاکل و شرب دا میشت دا خوراک و سخاک میشت و بازارونو بندی رش
پلارو کوسو کې رش په پروټو باندې رش په سبزی باندې رش په شربتونو باندې رش هر ځکی ته به چې قات راغلی دی قیامت راغلی دی وی سوم نشتی او خرګ د لوګي نه مړ شي او دغه میاش پورا ختم شي او بغیر د پکوډي او سموسې او شربت نه بګیدې نورې سوم وینې نه ولنه فضیلت چې دا میاش د قران میاش ده نو چې د قران میاش ده د قران د نازلېدو بیا به د قران سره وخت تیر کړي مسلمانانه